حدیث کې راځي په صحیح بخاری سي مسلم کې نورو کتابونو کې دي چې الله به آدم علیه السلام ته آواز وکړي، هغه به وي لبیک ربنا وسعدیک، نو الله به ورته وي هغه جهنم ته چې ځي هغوی راوباسي. وي الله څوک دي؟ وي من كل الف 999 د هرو زرو نه یو کم زر جهنم ته راوباسي او یو جنت ته راوباسي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي فحینئذ تضع الحامل حملها، كم زنانو بخيرتي جما شمانانو أبوي حمل بولي يديرين ويشيب الوليد أو ما شم ببوداش غم دلاس أو خلق بديس اخكاري لك بنشكي تي ودوي بنشكي ني، ولكن عذاب الله شديد الله لتمم وسادي. نقول دي سورة أنبياء بآخره كي الله دا قيامت يرى وركرة واقترب الوعد الحق دلتم اقدر قيامت باسروان چاغه وعده كما يودا حقا اقدر